دا یو خور سوال کړی دی چې هغه د انګریزانو په ملکونو کې اوسیږي، وایي زه چې علاج کوم نو د ډاکټر خواله نه ځم، همیشه کوشش کوم چې د زنانه ډاکټرې خواله ورشم، خو زه یو ډاکټره پیژنم چې هغه ډېره پوهه ده او ډېره ماهره ده، خو هغه کرسچنه ده، مسلمانه نه ده. نو سوال دا دی چې زه د دې نه علاج کولی شم او که نه؟ جواب د دې مسلې یاد کوي چې رسول صلی الله علیه وسلم چې کله د هجرت په لار باندې ووتو، ورسره ابوبکر صدیق رضی الله عنه، نو هغوی په هغه ټیم کې یو مشرک چې هغه نوم عبدالله بن اریقط و، هغه سره یې خبر وکړی تا له موږ دومره پیسې درکوو ته موږ ته لاره کوې، نو دې به مزدورۍ ونیو. دلیل دی په دې باندې چې مسلمان د مشرک نه په بعضو خبرو کې فایده اخیستی شي. نو او حالانکه هغه مشرک و، نو اصل دا دی اصل چې زنانه به چې زنانه ډاکټره وي نو په سړي به علاج نه کوي، چې زنانه ډاکټره وي او دا وسړی چې ماهره وي، صرف دا نه چې موږ په زنانه پسې ګرځو، لکه یو نیم سړی چې نه زه خپله ښځه خپله خور مور لور دا صرف ښځې له بوځم، نه نه ته به دا معلومات هم کوي چې دا ښځه پوهېږي او که نه، ځکه چې دا بدن چې موږ سره کم دی دا ګوره زموږ خپل نه دی، دا د الله طرف نه امانت دی، د دې خیال ساتل پکار دی. دا نه چې صرف یې لیکلي دي چې بهی ښځه ډاکټره دلته ناسته زه ورماتې یم، اول معلومات وکړي دا ښځه ډاکټره پوهېږي او که نه پوهېږي، که پوهېږي نو بیا هم دې له علاج له تله پکار دي. او بیا غوره دا دی چې دا ښځه مسلمانه دا ډاکټره صحیح مسلمانه، ځکه چې مسلمانه باندې ته یقین کولی شي، ثقه زنانه ده، تا له نقصان نشي درکولی، تا سره ظلم زیاتی نشي کولی. که چېرته مسلمانه زنانه میلاو نه شوه او یو کافره زنانه وي او هغه پوهه وي په علاج باندې او هوښیاره وي او تکړه ډاکټره وي، نو بیا دې کې هېڅ حرج نشته چې یو زنانه د هغې خواله علاج له ورشي، ځکه چې عذر دی. عذر دا دی چې مسلمانه زنانه ډاکټره نشته. ښه نو که یو سړی دا ووایي چې مسلمان ډاکټر شتي، مسلمان ډاکټر شتي، خو ګوره دا ده موږ اصل دا دی چې زنانه به علاج له چا پسې ځي؟ په زنانه پسې به ځي. نو دلته اگر که دا زنانه چې کومه ډاکټره ده دا غیر مسلمه ده، خو زنانه خو ده که نه، نو تلی شي، خو الا دا که چېرته ورته پته ولګي چې یاره دا زنانه چې ده د ډاکټره کومه چې کافره ده غیر مسلمه ده، د دې د لاسه مسلمانانو ته نقصان رسي یا مسلمانانو له دوکې ورکوي یا د هغوی سره مخلصه نه ده، نو بیا تې ځان ساتل پکار دي.